ولنا ډیر زیات خوشاله يم ډیره ملدار جنې مکا بکړی دا او مخکې خو بیا لکانو نوانی کولی کنه د ټول ولکانو بدل ز اخلم نن بس جنې کو نوانی کوم. السلام علیکم جانو سنگه. وعلیکم السلام. خیر جانو نن ډیر زیات پریشان يم. سبا می برډه رمور ته بالکل تیار نه لیکړې. نه ما ته بالکل تیار نه کړې. زما مرګره صدیق نه دی. دغه دوه ورځې مخکې برډه و ګرل فرند ورله هر څه کړی ګفتنی ولا کړی وو او مکمل برډه پروګرام ورله کړی وو. زه خیر ته نه غیله نه کومه ساتیره لکی ہاں خدا سے چل دے کا نا بر ڈے پروگرام نہ لوگ خیر گفٹ نما کا اوکے گفٹ نہ کے کا نا لکشن گفٹ نہ ہوگا ز صحیح دیکھا سوال ہے ان شاء اللہ ٹھیک شو بیا ماتا میسج جو کا سٹ ٹائم دے پروگرام برابر کو کنا کم سے کی بیا ماتا میسج جو کا سب درشم سے دے کنا بس ڈیر گفٹ نما کا سے دے کرا ز ٹھیک شو ٹھیک شو کرا او کنا چار میری السلام علیکم. وعلیکم السلام جانور علی. اور علما سن انتظار میں درتو کو دس چل گاڑی نو کنا پیدل علما پیدل علی خدا ہے ستا بٹ دے کنا سمبیر سینے میں دل روڑی تدا پسر کدا پسر کا دا جرا لس دا روڑو پس جب میں کو درا وڑی ہے کنا تو بخت ہے توبہ دا گور کن جانو ستا دا پار میں کی کروڑی دی غباری سن زے میں دتا سجو کڑے دی دا خود ڈے زیادہ تکلیف کڑے دے ڈے زیادہ چ جانو میں خپنی شی پاکستان نو ګور سونا خسته سونا راته ګران می پرون چې تا ما تو وی کنه چې ما برډه ده ما له شپې خوب نه راته خوب نه دا سې چل دی کنه زما کار پک شو سې دی کنه زدر نه ورځم څنګه چیرته ځي ز ورځم ما زما کار پک خبره هو رکنه تعال می ګټ نیم روړی دی کنه نه وړي آو کنه چلو کنه بیا لګرم ته شان نورم کیک راکا کړه نور بنم دی ولا چې خاګه دا وره ما ته پتا نه وې یقینو کنه ما ته دونو ډیر چې نکې کې می سجونه کوي کنه بلا ډیر می سجونه راته کوي ډایرک بلاک کوم زه بلی چا سرم خبر نه کوم صرف او صرف تاسو سره خبرې کوم خاګه نه دادی نه یو ډکرا والا دین یو ډکرا واخله Happy birthday bhi Pakistan pakhi bhi Pakistan pakhi Happy birthday to you Isa Khan Happy birthday to you mera Pakistan aur usko khushal hai speaker dil se khushal hai janu display kiyo to shuru bas gas spray khatam ki ha khaza se jana das chalu ka kana da tu khura se de kana happy birthday me usko khushal hai speaker na dil se khushal hai kosta dira mera bani زه چې څنګه کور ته ورسم نه تر ځکه کال کوم سیده زه ټیک ته چې کور ته ورسم ما ته کال وکړه تم کی پښتون دی فرا لاسونو پاک ودریګا نیو جنې مې کا بوکړی دا کنه کوم به نخ مې گیفتونه والیو کنه دې ته څه نه وې ما موبایل ورته یاد مو دغه ډارې کوته کال بلاو جانون دا چې لري کنه سباله زما برډه دا زما مرګره واجب نه دی دا خبر دی وکنه گرل فرند ولا چینه موبایل گیفت کړو او ماته مخی مخی تکلو او ما ورته سو ویلو پتر را درتا ما ورته ویل زما داس گرل فرند وکنه ما چې زو ورته اوم نه ويم کنه ماته موبایل گیفت کړی یا سباله چې ویګه زخه ما ما کر راغلی هم زخه نشم درتلی سما ما کر راغلی ما کی کما ها ګیر کوم بل چلو ورته خپلوانو کر راغلی ما ها او رښتیا ما نه هو هیرو زک سر روز کی غلطی کما کنه بل ورستا زما برډه دا زما پارټیو کم کنا ترا دا پارټی کې زخیر دې مکه وکنا انا کوم درل سړکیه خدا سې دې بیا ما ته زم یاد کا او میسج کې دې زې نمبر سند کا سې دې کنا زه ټیک شو اوکی دا ها ولا وانه مې کړل ها جنوري کې مې بل برډه وا او فروري کې مې دا برډه شو مارچ اپریل مای جون جولای اگست ستمبر ټول کال کې وسو پټیا نه کومه داس مې پکې راځي کنه وځو بار دیانی بم پکې مالو کې ولا مزي مې دی غا کنه چار پیری خجانو نزان مې دل رو رسول ز خپلوانو کرا تلم خو ماویل جانو لبر دیو کوم مې جانو ورانه خفشي نه نه ولي خپکی کوم اوس ما ته باندې اعتبار یقین و در باندې شته براسي ودا بر دی پروگرام به ته مال کې خجانو ستا خو په مې اعتبار شته دی خو زما پتا نشته دی ولي هغه څنګه زکه کنه چې زه تا خډیر میسج وکم او ته انلاین او مال جواب نه راکی یا خدای پاکا موبایل مې په چارج باندې لګولې او ډیټا مې پکې انګړي زکه تا انلاین کارما ها مې کته بل چا سره بيزي سو بل چا سره بيزي ما
تر سور څنګه وکړو تا ما باندې شک وکړو زه به اوس لاس کاټ کوم او په وینا باندې به ستا نوم لیکم ودرېږه نه نه جان داسې ما خو ګپ لګولو داسې چللې که نه چې ما تا نه په مینه کې امتحان اخېستو امتحان دې اخېستو خو ته په امتحان کې پاس شوې او تا له ما داسې ګفټ راوړې دی که نه ما ته مامو ګفټ کړی وو مامو ته ګفټ کړی وو او دا دی ګورې تصویر مې پیلا ګولې دی ما چې دا به زه خپل جان نه ورکړم دا غیدرو کې مولا موبایل دی کنه مکه دی کنه د دینه بل ګران موبایل نشته دی پنځه شه منم دی ولا چی زړه خمه واړی کنه چې برډم نه مناو کې کړو خرم نه نه جانی کې خو بخره کې پکټ کو خزه سره هیپی برډے را توایا هیپی برډے ټو یو را توایا هیپی برډے ټو یو هیپی برډے جانو جانو په دې خمه حل کې به اوس یو سیلفی وباسو خام خو بس کنه ودری کا موبایل ام پکرا ولم خاجانو سیلفی خوش وکنا دا چل دی کی تا دا پر نور گفت نه می سیدا اوس او د دې سوزر د خیر موبایل را وړو کنا نه خیر دا دان سر را وخت ولم دی ولا چی کنا هتی پرته تو یو جانو منی او کنا برډے پروگرام می دلو کو مې چې مرګنو ته پاتې را نه شي ولم دی ولا چی او جان ولا ډیر گیفتونه می دلو دي کنا ته پوز نه کوم واخو کا ریشه ریشه ته وای جان ته چای صرف او صرف ستایم وی او جان یو بل ته پوز نه کوم واخو کا زمانه بغیر خپل چا سره کپنه لګي استغفر الله توبه توبه ما ته چې کې اکثر کالونو کې میسجونه وګی کنا ما ته ډیر د ملاقات هم وای سر ډایرک بلاک کوم هغه بلست نه اچوم ښه کې ډایرک بلاک کوي جان واو نو هغه دې داسې چې او جان د آیفون چرته دار ته خو زیرا لګلې ده مات اکثر گیفتونه ډیر زیات راځي کله ته یو گیفتو کې کله بل راته گیفت کې تام راته گیفت نه راوړي دي کنه او جان پتا مانی زما شک راځي څه شک ابل وز انلاین وی مار ته کالو نه کول نه دري سو کول او بل چا سره بيزي وي استغفر الله توبه ته مو باندې شک هغه مې همدا تروز یو کنه کوم چې ته موبایل کپ کړو دون شک شي په ما کې کنه او موس زلاس مني کوم کنه ستانو په لګم یقین به راځي ښه کنه ته ونی ته کنه داسې چل دی کنه اوس یې نه لیکم اوس مې وینو سردیم ګنده شي موږ ګنده شو صحیح دی کنه دونه غټ امتحان رانه واخله او دینه غټ امتحان رانه بل ورسته بیا واخله صحیح دی کنه اوس به داسې کار وکړو کنه په کیک کټ کو صحیح ده کیک مرمه کټ کو او په زما د عملګری وینه کنه ها ولی نه وبي ګورم دا ما خورته کولو کې تا چې پکې سکول کې سبق ویلې ده کنه دا سکول هډ ماستر ز پاتې شوی ما او تا چې پرون ما تاسو ټیم کال وکړو کنه ها زړګیا خاص آبادی برډے دا نا بس بیگم شپ پټی زماده سیډ شو گیفتونه او دوم برډے گیفتونه بدر تواله ما غم مکوا هر سب بدر توالم چې ته سوې کنه آ بدر توالم ها او بیگم اوسا ان شاء الله سبا بدی برډے مناو ها آو آو صحیح ده ها اوکی ده زخه های سپوک می ته خو ډیره خوشاله خیر شه می دوه واسدر ته ما سبا می د بوی فرند برډے دا او زړه می و چې څور ته گیفت کما موبایل ورته گیفت کما او ک لپټاپ ورته گیفت کما بای دوه مګران گیفتونه ود سلاله ته له خو خیشه دوه مګران گیفتونه لایک دیو کو نه بای یو غوري یو غوري غوري وی دو بشما دا خو زما بوی فرند غلی شه دا خو زما بوی فرند دی وی دا زما بوی فرند د ما سره برډے منو کړي ودا وګور دا ګوري ما سره د سیرانم دی تا سره کله برډے وا په جنوري کې تا سره ما سره په فروری کې اوس په می تا سره کله دا ای ما سره کوئی سبا برډے ده کنه د ټولې میاشتې ډکی کړي دی ظالم ਬੰਗਲਾ ਕਾ ਬੰਦੇ ਦੇ ਕੋਲ ਸਾਂਝ ਦੇ ਕੇ ਨੇ ਬੜੇ ਖਬਰ